انو زخپل مشر حضرت شیخ القرآن مولانا نور الحادی صاحب حفظہ اللہ تعالی اغی ته درخواست کوم چې اخیری کلمات او اخیری دعا غی او فرمای دا غی نه بعد بټولو ته اجازت دی دا غی دا اخیری دعا نه اس سګموزه اس پته نه لګی دا دومره مخلوق چې چا په امین باندې الله زما استا بیڑای تی رہی الله دې ما او تا دغه دعا کې اثر او دغه دعا اغه شفا او دغه دعا غ برکات اول صوفی صاحب تا بیا ما او تا ټول او تا الله نصیب کې او د سوګوار خاندان ته الله نصیب کې من علی عباده الذین اصطفى اما بعد ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دانا نفسه وعمل لما بعد الموت رونو تاستا جناب خطیب صاحب عجیبہ واقعات بیان کے دا اولیاء و دا بزرگانو او استاس ہوتا ہے دا نصیحت خبر اکر جزان سر غم پیدا کی او دا حقیقت تے وی حساب کار خود امروز کن دمروز کن کی فرصت حد خبل زان سر اس حساب کتا تا فرصت تے کہ خیر شر بینگر تا چہ ہست حاصل تو چہ خیر دے راوزی کو بد دے راوزی نیکی دی ڈیرا کڑے دا کہ بدی دی ڈیرا کڑے دا بیا وئی اگر منقدی نگوئی تبانگری خوش پاش کستا عمل نامہ د نیکے نڈکی ذکر اذکار نڈکی خوشحال او سزو دشا ورت بغیر بدی نیس وائے بردل تو او کہ عمل نامہ کی تش گپ شپی او بکواسی فضولیاتی نو پتا بان جڑا پکار دا منگلا اللہ تعالیٰ وخرا کڑے دے اللہ دی منگا تاسول ورثرہ توفیق را کی چی منگا ذان سر حساب کرونو اللہ منگ تا دور آسان کری دا دی مومن تے دیر آسان کری دا کنا ان الذین قالو ربنا اللہ آغا کسان چی غید آقی دی چی رفض منگ اللہ دے وحل لا شریک دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخیری دائی پیغمبر دے دائی کتاب پہ نازل کرے دے او دا اخیری امت دے او اخیری زمانہ دا داغ دا عقیدے او ثم استقامو بیا کلکی پدی عقیدہ بانے کلکو سی خواہ کلکو سی دل سو مطلب کلکو سی دل دا مطلب دا شرک نظان بچ گئی توحید بانے کلک اولاری دا کلک دا مطلب امر کئی پا معروف نہیں کئی دا عن المنکرنا کلک دا مطلب جائز ہر یو عمل کئی دا ہر ناجائز نظان ساتھی استقامت دا دے خدای دی منگا تاسول استقامت را کی نبراس یو کتاب دے دئی پیجے نی تازو کنی کن تری ہے اغلی کی چن دا ذرو کراماتونا پا دن بانے استقامت دا بہتر دے ذر کرامات دی نخ کر رکی پا جن دن بانے کلک او سے دا بہتر دے رونو خدای دی منگا تاسول دا انعام کرے دے دا احسان کرے دے نو دا دی قدر سدے چی منگا تاسو زان سرا چی نو او جب دی للی او شلی او نو اینو زان سرا یو ذر لا الہ الا اللہ دا وائی خوا لا الہ الا اللہ دو امر بہترین ذکر دے افضل ذکر لا الہ بس دا زان سرا وائی زخپل ام دق قوام او تاسو میرونی تاسو تا ام دا وام خود رضی کی بے دا ذرو نا کموی نا ذرو نا بے کموی نا اٹیم پہ وائے سور لگی لس منٹا ستاسو پہ جب زمان پہ آگی اتا منٹا لگی خود ستاسو دا اولاد کو تکو نہیں نو لس منٹا ہے کخا نو لس منٹا تا خدای لذکر نشکو لے نو چھتا دا رضی ذرزل لا الہ وائے نو پہ کال کی سور شو 3,65,000 بار شکنا نچے دا 3,65,000 بار شو نرونو جی چاچی شپیت ذرا ذلوی شپیت ذرا ذلوی اللہ تعالیٰ غد جہنم نا مومن رہا کی او جرم کی مبتلائی او جنت تیبوزی پدی دیر واقعات دی
خو ما درته ځکه وی زمانہ اخر ته دا تاسو زرد لوایي ښا زرد لوایي بکنه دا وایي په دې بیل خو ناراضي خدای هم خوان نه کا بیلونه تنگ کړی دیوانه خو بیل ناراضي خو وایي په بازار کې دې کوري باري دا ځان سره وایي ښا او دویم ابراهيم عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم سره معراج کې ملاو شو وی زماده په امت باندې سلام وایا تاسو مونږ ته سلام ویل دي ښا وی په امت ته سلام وایا بخاری شریف لوی حدیث دی او ورته وایي چې جنت قیعان دشته ده دشته دشته ده لویا او کر په کې څه دی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا څلور خبرې ورته وخولي وی دا یې کار دی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وی دا کر دے په جنت کې نو که ځان له ځان له مزیدار ځای غواړی او خو باغیچی غواړی نو دا ځان سره یو سل ځله وایي ښه ډېرې مو وایي سل ځله وایي که څه وایي وایي ستا خوښه ده الله دې مونږ تاسو له توفیق راکړي درېمه خبره مې دا ده رڼو مونږ تاسو د ګناهونو بوجی یو بوجی پېژنئ د ګناهونو بوجی یو دومره ګناهونه رانه کیږي د سترګو د ژبې د غوږو د لاسو د خپونه نو څه په کار دي د ګناه د لرې کولو دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته ارشاد کوي زه هر ورځ الله له استغفار وام سل کرتا او دویم حدیث شریف کې راځي او یا کرتا نو د هغې استغفار تاجت نو ځکه الله تعالی هغه خو معصوم دي د ګناه نه خو امت ته وایي چې تاسو خو وایئ که نه نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا استغفار چې څوک وای د دې فائدہ درته وام نه تاسو وې شوق ته ذکر راځي ته اوس تاسو شوق مړ دی مړ شوقونه مړ دي ګرځي اتي بو شکلونه یې ښه خفه کیږي ما یو بزرگ وای دا چې ویني ای کی مې ویني خلاف آدمن دا چې ویني دا خو بنی آدم نه دی هغه ورته وایي ولې نه دي غوږ دی پوه ده دا سترګې دي غوږ دي وګوره خو بنی آدم دي ته وایي دا بنی آدم نه دي وی نه نیستن آدم خلاف آدمن شکل بنی آدم نه دي شکلونه د بنی آدم دي مونږه تاسو ته شکلونه یو ښه نو تماشه په کار ده که کاش په کار دی وې کاش نه دی په کار تاسو مثال د کاشونو دی ځان نه کاشونه مه جوړوي ښه دن نه ځان کې مغز پیدا کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم وای چې څوک یو مسلمان د دو کافرونو راوتختید په جهاد کې نو دا مسلمان جهنمی دی دا مسلمان جهنمی دی بی غیرته ته د دو کافرونو راوتختید کافر سجه دی کانم خشب مسنده اولئک کالانعام بل هم ادول ته دا غین راوتختید رسول پاک وای دا جهنمی دی بل حدیث شریف کې ارشاد کوي چې د درې ځله دا وی استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا درې ځله وی الله دې نه د جهنم د فکټ کی او جنت ته وليږي نو ما درته اخر کې دا وی چې یو لا اله الا الله وای اکه کر کوي نو دقه الفاظ وای ښه بیا ذکی علماونه او دریمه خبره استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا ځان سره ډیر زیات وایي نو دي کې د دنیا فائده ده د اخرت فائده ده یو څړی نه ګناونه کیږي جرمونه کیږي او خطایانې کیږي نو ادې دې استغفار ډیر وایي خدای دې مونږ عطا ټول د استغفار دی وینا توفیق راکړي الله و ان الذين قالوا ربنا الله سوچ وی رب زمون الله دے ثم استقام خدای دی مون ټول کلا کو ساتي تتنزل عليهم الملائكه ملائکی ور تراشی ور توي الله تخافو مریگا ولا تحزنوا غم کوا وابشروا بالجنه التي ذير واخله په جنت او كنتم توعدون چې تاسو سره وعده شوی ده خدای دې دا زیر مونږ تاسو له په جنت کې راکي دعا وکي الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد و آله و اصحابه اجمعین بان خوای کنا منګه اورو خو یو ذل الحمد وای او دریذ لقول هو وای او دی صوفی سے تیو بخی چې درجات ول الله اوچت کی او منګه تاسو له الله اجر را کی الحمد لله رب العالمین صلی الله الرحمن الرحیم مالک الدین یا قل هو الله احد یا اللہ قاری سے
چې سول استلو او تلاوت یې وکړو قران یې وی مونږ چې سول استل الله دې دې ثواب غي تورسي پاسمانده ولې لوی صبر ورکی عظم الاجر بعظم المصیبه لوی مصیبت معنی الله لوی اجر ورکی ستاسو زمنګ د ټولو دی الله اخر خاتمه په ایمان کې او ذکر کوي ځان سره نو په خپل بدن کدن کې درته ذکر یادېږي دی منګا درګه یو سړی ټانګه وی چلوله ناغه به आवाज کو منګا درګه مردان نو چې مړی دن منګا درګه یې کول او مردان یې کول نو ولې هغه په ژوند دا چې ویلې چې ټانګه کې خدای چی وی مردان والا قبل اخر نو درګه یې والا کنه نو بیا ځان کدن کې منګا درګه امردان یادو منګا تاسو دی جبی الله په ذکر جاری کی الله دې زموږ اخر خاتمه په ایمان کی الله تعالی دې پسمنده ول لوی اجر او صبر ورکی تمام امت ته دې الله بخنو کی الله تعالی دې ملت نافتونه لرکی مصیبتونه لرکی منګا تاسو دې الله مرزونه لرکی خدای دې زموږ په زړه کې یره پیدا کی الله دې زموږ اخر خاتمه په ایمان کی الله دې زموږ پسند کدن کی په جواب باندې دا کلمه جاری کی چې لا اله الا الله محمد رسول الله.